Hello and welcome back, my dear students, to your English class. I wish you will fine and healthy. Let's start our today's lecture with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate, and the most almighty. Today, dear students, we are going to start a new unit, a new lesson. Today we are going to start Unit 15 and the first lesson of this unit. And this lesson is in your grade 7 English book, page 142 to 144. So open your books, turn to page 142. Let's start and finish the first lesson of Unit 15. ګرانو زده کوونکو، تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم. بیا هم هیله مند یم چې تاسو ښه اوسئ، ښاد اوسئ، د ژوند چارې مو هم په ښه ډول باندې پر مخ لاړ شي. د نن ورځې لوست د څښتن تعالی په سپېڅلې نامه باندې پیلوو. د نن ورځې لوست مو هم یو نوی څپرکی پیلوو، یو نوی لوست پیلوو، په دې معنی چې 15 څپرکی پیلوو او لومړی لوست هم لولو. نو راځئ چې لومړی لوست پیل کړو. But dear students, before to start a new lesson, let's have a short look to the previous unit, because today in this lesson we are going to start a new unit. The previous unit was Unit 14 and the title of that unit was Food. And on that unit we have studied about 4 titles. Name different kinds of food, talk about food you like, order from a menu, write a short paragraph. ګرانو زده کوونکو، تیر څپرکي ته هم یو کتنه کوو. دغه غوره وي ځکه چې نوی څپرکی پیلوو. تیر څپرکي په اړه به هم پوه شو چې تیر څپرکی مو 14 څپرکی و او نن ورځ موږ 15 څپرکی پیلوو. د تیر څپرکي د 14 څپرکي عنوان و فود، ډوډۍ، غذا یا هم طعام. هلته موږ په طعامونو باندې، په غذاو باندې وغږېدلو. په هغه څپرکي کې موږ 4 نور عنوانونه هم درلودل چې په هغه څپرکي کې هغه کوم کارونه چې موږ وکړل. name different kinds of food، د مختلفو ډوډیو یا غذاو نومونه مو زده کړل او تاسو وشو کړلی چې وینوموئ. talk about the food you like، د هغه ډوډیو یا غذاو په اړه چې ستاسو خوښیږي د هغوی په اړه هم تاسو وغږېدئ. order from a menu، له یوې منیو نه چې همغه غورنۍ ده، یعنی هلته موږ غذا یا ډوډۍ ټاکو. هغه منیو د ډوډۍ لست دی، د غذا لست دی، نو هغې ته منیو وایي، په پښتو کې غورنۍ دی. نو آخرنی عنوان مو هم چې هلته ولوستل، write a short paragraph، یو لنډ پاراګراف هم تاسو وشو کړلی چې ولیکئ. So that was our previous unit. Let's start our today's lecture. My dear students, here we are going to start the first lesson of Unit 15, and here we have 5 sections to study about them, and at the end you have a homework. The first section is Introduction to Unit 15. The second section is Countries. The third section is Conversation. The fourth section is Grammar. The fifth and last section is Listening, and at the end you have a homework. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. ګرانو زده کوونکو، نو راځئ چې د نن ورځې لوست پیل کړو. د نن ورځې لوست مو هم 15 څپرکي لومړنی لوست دی او دغه لوست 15 برخې د لوستلو لپاره لري. لومړنۍ برخه مو له 15 څپرکي سره پیژندګلوي ده. دوهمه برخه مو هیوادونه، یو عنوان دی چې لولو چې د لومړي لوست لومړی عنوان دی. کنورسیشن، خبرې اترې هم په دغه لوست کې لرو. ګرامر برخه هم لرو او په پای کې د اوریدلو برخه هم تاسو لرئ او په پای کې بیا تاسو کورنۍ دنده لرئ چې کورنۍ دنده مو هم ډیره مهمه ده او باید تاسو هغه ترسره کړئ. So now let's start from the first title of today's lecture, which is Introduction to Unit 15. Here the title of this unit is Countries. And in this unit, you are going to name countries, cities, nationalities, and languages. Ask and answer, where are you from? Say the months of the year. Describe the weather. ګرانو زده کوونکو، لومړنی عنوان د نن ورځې د لوست چې له 15 څپرکي سره پیژندګلوي ده، دا پیلوو. د 15 څپرکي عنوان دی Countries. Countries هیوادونو ته وایي او تاسو ته ویلي په دې څپرکي کې به تاسو څه شی ترسره کوئ. Name countries, cities, nationalities and languages. تاسو به هیوادونه، ښارونه، ملیتونه او ژبې ونوموئ. Ask and answer, where are you from? تاسو به وپوښتئ او ځواب به ورکئ چې له کوم ځای څخه یې. Say the months of the year. تاسو به د کال د میاشتو نومونه هم ووایئ.
and at the end describe the weather. او تاسو به د هوا حالات به هم توضیح کړئ. نو دا له 15 څپرکي سره پیژنګلي وو چې په دغه څپرکي کې موږ دغه کړنې ترسره کوو. So now let's start the first lesson of Unit 15. The first title is Countries. And here you have 4 questions. I am going to read the questions, translate the questions, and you should find the answer for these questions. ګرانو زده کوونکو لومړنی عنوان د لومړي لوست د 15 څپرکي پیلول لومړنی عنوان دی countries. هیوادونه. دلته 4 پوښتنې له تاسو څخه شوي. زه تاسو دغه پوښتنې لولم، ژباړم یې هم، ځوابونه به تاسو پیدا کوئ او ډېر اسانه هم دي. So the first question is name 3 countries you would like to visit and say why. لومړنۍ پوښتنه دا ده چې تاسو 3 هغه هیوادونه چې غواړئ ووینئ هغه واخلئ نومونه یې او دا ووایئ چې ولې دغه 3 هیوادونه تاسو ټاکئ. هغه 3 هیوادونه چې ستاسو خوښیږي هغه کوم دي، همغوی نومونه به تاسو لیکئ او دلیل به یې هم وایئ چې ولې یې ټاکئ. What is the nationality of the people in each country? د هر هیواد ملیت څه شی دی؟ په هر هیواد کې ملیت څه شی دی؟ هغه هیوادونه چې تاسو ټاکلي ملتونه به هم واضح کوئ. describe یعنی شرح به په اړه ورکوئ. The third question is what language do they speak? هغه هیوادونه چې تاسو ټاکلي دي د هغه هیوادونو خلکو په کومو ژبو غږیږي، یعنی کومې ژبې لري هغه هیوادونه. The last question is what is the capital of each country? هغه 3 هیوادونه چې تاسو ټاکلي دي پلازمینې یا هم مرکزونه یې کوم یو دي د هغه 3 واړو هیوادونو. نو اسانه پوښتنې دي، تاسو حتما هغه هیوادونه ټاکلي دي، ډېر معلومات په اړه لرئ. که چیرې تاسو ډېر کم معلومات هم ولرئ دغه پوښتنې کولی شئ چې ځواب کوئ. نو تاسو دغه پوښتنې ځواب کوئ. راځئ چې لاړ شو بلې برخې ته. So, my dear students, I wish you learned from the first title. Let's go forward to the second title. The second title is Conversation. Here, listen and practice. Listen to your teacher while reading the conversation and then practice it with your partner. ګرانو زده کوونکو دوهمې برخې ته هم ځو، دوهم عنوان ته ځو. هیله مند یم چې لومړی عنوان مو زده کړی وي. په دوهم عنوان کې چې conversation دی، خبرې اترې دي، تاسو ته یې ویلي چې listen and practice. غوږ ونیسئ او تمرین وکړئ. Listen to your teacher while reading the conversation and then practice it with your partner. تاسو وایئ غوږ ونیسئ خپل ښوونکي ته کله چې هغه دغه محاوره لولي، بیا یې تمرین کوئ له خپل ملګري سره. So, dear students, here we have a conversation between Farouk and Raj. So, I am going to read this conversation. I am going to translate this conversation. You should listen carefully. And if you have any questions, then you can ask me. ګرانو زده کوونکو دلته محاوره ده. زه تاسو دا محاوره هم لولم هم ژباړم. تاسو باید ښه دقیق ورته غوږ ونیسئ. که چیرې کومه پوښتنه مو درلودله بیا یې وپوښتئ. So, let's start. Farouk is starting the conversation by a question. The question is, you are from India, aren't you? Farouk راج ته وایي چې ته له هند څخه یې. همداسې نه ده؟ aren't you؟ همداسې نه ده؟ نو بیا راج څه ورته په ځواب کې وایي yes, I am Indian. How do you know that? وایي هو زه هندی یم. ته څنګه په دې باندې پوهیږې، یعنې چې زه هندی یم. بیا فاروق بیرته ورته وایي چې you look like my Indian friend. ته زما لکه هندي ملګري غوندې ښکارې. بیا راج ورته وایي چې do you speak Hindi؟ وایي آیا ته په هندي باندې غږېدلی شې؟ بیا فاروق ورته وایي چې not really, I just know a few words but I speak English well. Which part of India are you from? دی راج خو دنه پوښتنه وکړه چې په هندي باندې غږېدلی شي. دی بیا ورته وایي not really, په رښتیا نه. I just know a few words. زه په څو کلمو باندې پوهېږم، څو کمو کلمو باندې پوهېږم. But I speak English well. مګر هم زه په انګلیسي باندې ښه غږېږم. Which part of India are you from? د هند له کومې برخې څخه ته یې؟ بیا راج وایي Delhi, the capital city. Why the ښار له پلازمینې ډیلي څخه یم. So dear students, this was the conversation. I wish you learned. So if you have any questions, you can ask me. Yeah, Umarjan, please. Capital څه معنا لري؟ Okay. He asked me what's the meaning of capital.
ما نه پوښتنه وکړه چې د کیپیټل د لغت معنا څه ده. د کیپیټل لغت معنا ګرانو زده کوونکو پلازمینه ته وایي، مرکز ته وایي، پایتخت ته وایي. یعنې د یو هېواد پلازمینه او مرکز ته کیپیټل وایي. کیپیټل بیا غټ توري د انګلیسي ته هم وایي. So my dear students, at the end of this conversation there is 2 questions. The first question is, what is Raj's nationality? The second question is, why is learning foreign language important? دوه پوښتنې د محاورې یا خبرو اترو په پای کې شوي دي. لومړنۍ پوښتنه دا ده چې د راج ملیت څه شی دی. ملیت یې دلته ذکر شو، I am Indian. نو هندي د ده ملیت دی، دی یعنې هندی دی. نو why is learning foreign language important? ولې د بهرنیو ژبو زده کړه مهمه ده؟ د دې پوښتنې لپاره تاسو ځواب پیدا کړئ، تحقیق وکړئ او اسانه پوښتنه ده. So now let's go forward to the other section, which is grammar. Here we have a table. The title of this table is where question. موږ د ګرامر برخه ته راځو. د ګرامر په برخه کې یو جدول لرو. د دې جدول عنوان هم دی where، چیرته، او دا پوښتنه کیږي. نو پوښتنه شوي دي، ځوابونه هم ورکړل شوي دي. زه تاسو ته لولم او ځواب هم ورکوم، بیا به نو مخکې ځوم. دې ډول باندې نو ښه ځیر شئ. The first question is, where are you from? ته له کوم ځای څخه یې؟ I am from Afghanistan. زه له افغانستان څخه یم. Where are you? ته له کوم ځای څخه یې؟ نو where د ځای د پوښتلو لپاره استعمالیږي. Where is your friend? ستا ملګری چیرته دی؟ where چیرته په معنا لري. He is in the yard. هغه په حویلۍ کې دی. The third question is, where does your friend live? ستا ملګری چیرته ژوند کوي؟ He lives in Herat. هغه په هرات کې ژوند کوي. Where do you go for your holidays? د خپل رخصتیو لپاره چیرته ځې؟ I will go to Saudi Arabia for performing Umrah. نو وایي زه به لاړ شم سعودي عربستان ته د حج د ادا کولو لپاره. بیا اخرنۍ جمله ده چې where is the kitchen? آشپزخانه یا پخلنځی چیرې دی؟ It is behind the living room. د کیناستلو د کوټې شاته دی، behind. So dear students, now let's go to the A part of your grammar section here. Complete the conversation. دلته تاسو ته A برخه کې ویلي د محاورې چې د لاندې محاوره بشپړه کړئ. دلته محاوره ده چې ګډه وډه محاوره ده. ما یې تاسو ته څو جملې کارې کړي، لومړنۍ درې جملې، نورې پاتې بیا تاسو کار کوئ. مثلا له C اول ABC ترمنځ محاوره شوې، بیا CDC ترمنځ محاوره شوې. چې ABC ترمنځ دوه جملې زه تاسو ته جوړوم چې لومړنۍ جمله ده ګورئ، طاهر and نجیبه from. نو په سر کې به موږ هماغه د ویر کلمه اضافه وو چې where طاهر and نجیبه from. where are طاهر and نجیبه from. طاهر او نجیبه له کوم ځای څخه دي؟ نو بیا په B کې به B زده کوونکی وایي دی خانه خالي ده. دلته موږ B استعمالو. they are from پکتیا، دوی له پکتیا څخه دي. نو بیا هم په همدې ډول باندې CD ته هم ځو. دوه جملې زه تاسو ته کاروم چې where is جمال from. جمال له کوم ځای څخه دی؟ he is from لغمان. he is دلته یو is راځي. he is from لغمان. بیا مثلا سیټ پوښتنه کوي چې خانه خالي ده. where is لغمان؟ لغمان چیرته دی؟ بیا دی ورته وایي لغمان is in the east of Afghanistan. لغمان د افغانستان په شرق. نو پاتې برخه یې تاسو ډکه کې اسانه ده، یوازې where او from په همدغه خانه خالیو کې استعمالیږي. B برخه ته هم راځو چې in pairs په جوړی ډول باندې ask your partner 3 questions using where. وایي په جوړی ډول باندې دی له خپل ملګري څخه 3 پوښتنې وکړئ، هغلته هم where استعمال کړئ، چیرته استعمال کړئ. So dear students, we are going to reach the end of our today's lecture. Here is listening section. In listening section, Bahram and Zaki met for the first time. They ask each other about their nationality, country, language, and other things. See the table. Work in pairs and play the role of Bahram and Zaki. Then pretend you're from another country and make the similar dialogues. ګران زده کوونکو وایي بهرام او زکی د لومړي ځل لپاره یو بل سره ملاقات کوي او دوی له یو بل نه د دوی د ملیت په اړه، مملکت په اړه، ژبې په اړه
او د نورو شیانو په اړه پوښتنه کوي. دغه جدول ته وایي وګورئ دا جدول چې تاسو ته ښکاري. بیا یې تاسو ته ویلي چې په جوړی ډول باندې په دې باندې کار وکړئ او ولوبوئ. د بهرام او د زکي نقشونه تاسو ولوبوئ. بیا وایي تاسو همداسې ښکاره کوئ. پریټنډ هغه یو شی چې تاسو ښه پرې پوهیږئ مګر هم ښکاره کوئ چې نه پوهیږم. وایي تاسو یې بیا پریټنډ کوئ یعنې ښکاره یې کوئ چې you are from another country. تاسو له یو بل مملکت نه په دې ډول ښکاره کوئ. او بیا په همدې ډول مشابه د دې ډایلاګ چې دی د دې خبرو چې دی همدغه ډول ډایلاګ تاسو هم جوړ کړئ. نو دغه جدول دی. نیم دی بهرام او زکي. کنټریز ګورئ بهرام له ترکیې څخه دی، زکي هم له ایران څخه. نشنلټي د بهرام ترکش دی او د زکي ایرانیان دی، ایرانی دی. لانګویج څه هم ترکش او پرژن دی. او لیف چې دی استانبول کې بهرام ژوند کوي او زکي هم په تهران کې ژوند کوي. نو ګرانو زده کوونکو دغه برخه ستاسو کورنۍ دنده ده. I wish you learn a lot from our today's lecture. So the listening section is your homework. It's very easy as I said and I describe for you guys. It's really easy. So do your homework. Your homework is important and examine yourself by filling this chart and it's very easy. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.